якоря, у него якорь стоит. Закончил пожарную контролю, пожарную, не на всякий цель. И берегать займа, вот это сюда, миссия, где кричат, сумрай кизами на стадо, это бедия мальбериди. Курда, ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатуху. Ракур Наур, сразу же приятно, но это у нас уже когда-то дат, когда-то огни, матанаси. Чтобы его хабарокон. Да сумра, корона та сумма, или да сумра масаэль мая, та сумма хабаре умре. Но это не да кушале хабара да. Чи замунга, чи махки экспарт ава вас, кавайли ла каджан, вот замунга им юли мальчисек, да хебар, папа, гедейса. Та сумма тумра хуайштаре, та сумма тумра увиженне, да таракиати корона хавали сара. Да дей зауре, да пара, да мал да пара, да субе да пара. Зато нанди рапошаля шума, че тазу дура шок лави, а дура сансу куайшат ки, да не мат да тараке да пара. Когда ди куайшату так мил тарасоло, да ди йоу си куайт халтаре, че памал ки аман ми. Таку ли хавали да аман сара фарити. А бед кисмате на да куптоно по фердване, аман че де, а ос Рак пулла не апарше, чекам парке, да покару хаму хака тарам тараванью. Дуга аман парке де тарам тараванью, а да аман чинараван де ясен жоршу веде. Но там да де ком курване ни, ум да де security forces курване ни, ум да де дизабе курване ни, ум да political leadership курване ни, че мага аман тарам тараванью. Устажу баде кам мушвеля че ди баде мане да discussion на я баде мане за запас курна махи акодре хабаре баком. Мога аман тарап тараванью, алхамдулилла, кафи аман да пухтану па бед пане рагаде. Кафи хадар пуле. Кудалта аман нан не вейна, ма хайде нан ба вазира, ла дата нау рагаде, атау сара, ба дата нау нас. Кудалта ай аман ява на хада. Вече мог аман тарап тазу, ага халак. Че кам, ага че хазу би, ага че пахара паате ги, ага че пахар машара нуки ви, купа кашара нуки ви, купа амдулу ги, да пармала да хабара кум. Че кам да аман душманай кей вагас кунга бадамне тарап та пузи. Намур тур на пакара, че мун дай асад бока шарика бане махниве ово. Че су коре мун дай асад бо, махниве не гаде, но аман не ши бар кере. Обда да де вахт каза да, че да бухтану баде хаура бане аман хама хапа ханш сугот де. Бада аман на бане ги мунга да бопак на, да бандуг на бахум ту калам да. Мунга пар баче да бадас ки калам орто. Обда шу гаде, че махи ба кабайле ла каджан да Пада тарат бараде ача сарва дугоко, ача сарва кашанко, ача сарва сау. Ос шукар де, че ага тарат на мунга утию, мунга са тарат тараванью, таракей тарат тараванью, машуману талим тарат тараванью, а ула мунга тарбият воркау. Хоу ту дали царе, укала хабара кавар бодам. Дал дата машаран наси, дата баги юд вала ванану насти. Зайо хабара ки акума, че мунга лур мусульмана. Удара бане гад рахам каде де, че мусульмана ни обе пухтана пайда ги. Обе да кунда гад рахам даде, че да Пакистан о мулке пайда ги, о азад мулке пайда ги. Геда мусульмана паде нур муркуна ги мишта. Кото Индия да оборе, кото Барма да оборе, кото Хас да оборе, че кам зайден саба ба мусульман бане кам асах таравана. Но да Аллах Аллах так так шукар де, че мунга пай в азад мулке Аллах Аллах пайда ги. Но да азади бай нишча Аллах мун баркарат са, то да ичча нико и не ичча афкар дам са нича гасте. اور امن بمون باہر کو تے امن طرف دے وجو نو ہر ودا ٹوٹ کر نہ کی جے امن نوی بنا نوی ریس کر نہ کی وزتا ری روسٹنگ در کم وزتا ر میڈیکل کالج میں جوڑ کم وزتا ر دا ہاپ وزیرستان جے دا کلو گلزا کم دا روح نو تا ٹوٹ پا ہا کما سٹون مشکلات ختم شی جے امن نوی دین کا فائدہ نہیں تھا تو بنا نوی دا یونیورسٹی نے بند کی تو بنا نوی دا اسپتال نے بڑا پیشان ویجاڑ پراتی وی تو بنا نوی دا اسپتال نے بڑا پیشان پراتی وی بدامنی بھی پتے رو پانے بھی انسان نہیں سی لیکن جب اخبرہ کہتے ہیں کہ کرے پسوات کی بدامنی وا اور کرفیو لگی دلی وا حالات خراب ہو دو میں سے جب اخبر پورا پکل اجرا کی ناشما قسم دے کو مدد سپی آواز مارے دلے پا انا کہ تمہارا روپ چلے جب اخبر چلے اگر کو روڈ نہ پاس دے اور میں روڈ نہ پاس دے مدد مر گئی آواز دے دے دلے وہ بدامنی وا امن نو اس الحمدللہ اب اس کو تا رسیم دا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن دا ورشے دے ٹک ٹاک بند پگراوان دے Тогда шанти бадей, сима кем тогда шанти аман по. Аур бамунга аман, тогда тарту, таракей тарту. Аман зубире.
سخره کوئی یرا په موږ سره پر بیګړډې کوي دا یو څه مایند سیټ باندې اوسو خبرې کوي یم راځم په موږ سره وایي چې را اسرائیل د حکومت تسلیم ورغړي سوال دې پیدا کی اسرائیل او د مسلمان دشمن دی نو ځکه مسلمان یم او کله به ویلې څنګه تا ویلا لا اله الا الله محمد رسول الله دا په دې وخت موږ زموږ دا په دې وخت موږ ته کې قرآن مجید زموږ ما عمل دې زموږ او ته کې وځه پیغمبر علیه السلام دغه اخرین نبی دا غیره باندې د بیا کرا چې زما دا عقیده ده نو ته څنګه په ماته دې زم لګې چې راته اسرائیل تسلیم بل خبر ده داګه چې د خپل په بوت په شک کې چنج زراولي قسم دې په خدای کو دې خپل ته ډیر اوسه درنه خبره کې کشمیر دې خاص کړه کشمیر ته خاص کړه کشمیر د بارو زما لیډر زما مشر زما قائد د دې موجوده وزیر اعظم عمران خان چې د یو ان په فلور باندې کوم خبره کړې ده په تاریخ کې دا خبره چا کړې ده داسې ډایرکټ چا جواب ورکړې ده داسې ډایرکټ امریکا ته امریکا په سترو کې جواب ورکړې ده چا سوال نه پیدا کی نو چې کله یو حکومت سټیبلایزیشن طرف ته ځي سټیبلایز کی او تاسو له ترقې او له کاونر او د امر کوم تر ته پوهی او په دې منځ کې ته بیا راوځي او نوې نوې فکرې جاری کړي دا فیکو دا حساس سرویس ته چې په یو مسلمان باندې کې تو جاری کی دا زما ایمان دی او زما دین ما ته وای چې یو مسلمان ولګي دا په مسلمان ته ایمان وبې نو په خپل دا غنی ایمان دا د کې خپل ایمان دی او ما سره په وره کې دا په کار چې خپل ایمان مضبوط کړي دا نه پاتې او په فیکو لګي دا د درې سره خبره کومه جمع خبره کړې د براښت سم څو دې کوم ترتا دا وای د حکومت ته دا وای د عمران خان لیډرشپ ته او سره کې څومره سټیک هولډر دي دا فوج ته تناسې کوي یو رسټ ټاکې ته تناسې څومره چې دا فوج او دا حکومت په یو پیج باندې او ستاسو د پاره په یو پیج باندې او ستاسو د پاره سکه نوړې قسم دې په تاریخ د پاکستان په تاریخ کې راځي تاسو دا وایي د حکومت ته چې ته نه کوم له ستاسو سره کړو زنا شو په دې باندې ما شاپ ته وي نو چې زما پرنسپل سیکریټ تاسو سره د پاتې سیم وو ازداد دا ازداد دې په لاسو کې ډیولاپمنت فنډ چې دا 3 لاکھ روپے او په لوکو چې 25 27 ساتای او دا 108 ارب روپے دې ډیولاپمنت فنډ نو سوچ کوی چې تاسو په تاسو باندې وو ازداد کې په 3 لاکھ ارب روپے په تاسو باندې او ورته چې دې 108 ارب روپے بلګې نو سوپر ډیفرنس دی نو ان شاء الله دا کوم کمټمنټ چې تاسو سره شوی دی واغی عمران خان کړی دی واغه فوج کړی دی اور اس وای حکومت کړي دغه سره چې منیسټر کړي دي ان شاء الله دا امید لري چې هغه باندې شاء الله پای باندې من او نه من کو او تاسو په تاسو ته کوم اعلان چې کړي دا به تاسو مخه د دې نه مخکې یو طریقې کار بدلو دا فوج مو سره شوات کې په باندې شوې مو سره دا سره په نوم دې باندې شي په هغه کې زنازمو چې کله آرمي اپریشن او په شوات کې حالات خراب دي دوه سره ډېر نږدې نه باندې شي دوه ځل سره سره کله کومه خان دم دم تاسو دا ولڅه حکم وکي کار وکي دا غیره پات بیا پیسې ریلیز کی زمونږ سیستم بدللې اعلان کی اعلان نه پات ډایرکټ یو جاری کیږي ډایرکټ نه پات فیزیبিলিটি سټڈی کیږي دا فیزیبিলিটি رپورت نه پات بیا مخکې موږ دوا را پروسس کې له وخت دی زمونږ راغلو پرایم منسٹر سره راغلو دا اعلان یې تکړه بالکل د سر موجود یو سې اعلان کړو میډیکل کالج اعلان کړو کېډر کالج اعلان کړو چې سیم په اعلان کړو او انډر پروسیسینګ رواني ان شاء الله امید لرو هم دغه وزیر اعظم چې په بیا دغه اقتدار راوړو تاسو به دغه اقتدار کې ان شاء الله دغه په دې وزیرستان کې څه حال وي ان شاء الله دغه دې خبرې وشوې هغه ټولې خبرې باندې موږ ان بوډیو د بارډرز خبرې وشوې په ډېر های لیول میټینګ کې موږ نه شو چې څومره های لیول میټینګ سی پای کې د خپل باندې چې کله د نیم نیم ورځې کې د خبر په توګه خبر راځي چې په خامہ خانه سي او زه باندې کوم سوچ او واقعي حکومت او د فوج روان کړی دی تاسو مارکیټ سره د ګرو باندې باندې بورډ باندې تاسو خپل کاروبار ازادانه تور باندې کوي څه د کسټم خبرې وشوي از ما ډومین نه دی صبحي حکومت دایر اختیار نه دی خو تاسو خبر ازاد ته کولای شي خبره مو نه شم څو سفیر جوړې دي چې هغه د ما په اختیار کې نه بل خبره څنګه چې زموږ انټرست دی حکومت تورخم بارډر موږ 24 گھنٹے کو لو پڑے دس دا پارا جو کدی سب کو کاروبار نشا مگا افغانستان تر سے خوشی مگا سپریشیا تر سے خوشی او دا ایریا دا پٹ سے لے کاروباری ہب خوش ما سر اول لگا کن کڑے دے مگا ساؤتھ رن ڈسٹرکٹ
د ډي اس ار پورې د تمغه موټر وای جوړه ایکسپریس وای جوړه څنګه مو چې شواته جوړه کړی ده دا هغه په داسې جوړو په داسې طریقه باندې چې څنګه تاسو په پورټر چې دا مدارې سره دي هغه په دغه چې دا لري سره اسانتیا باندې هغه سی پیک کوم چې یار پورته وي اته را روټ شې سی پیک مو هغه ایکسپریس وای دالي سره تاسو چې دا ټولې لاګه څنګه پتا یو موټر وای جوړي ساسو روټونو باندې سره کنیکټ کیږي شواته وردا بچ درته دا او دا لري سره سره یو خبر پاس اکنومیک روډونو باندې شوی دی دا به ان شاء الله ټول یو انټرنیټ چین او مو جوړو او دا علاقه به مخکېږم دا د بکا په لري په کوم جوړو ان شاء الله په دې باندې خبر نه دا کارونه لګته مخکې او چې ستا جذبوي ستا ویل وی نو ان شاء الله ما مشر وای وی ګور نیت د انسان په لاس کې چې نیت دا وسنګ او کوشش دا په لاس کې نور څه کې نه دا هغه پارک رپکې هغه غزاتې پایګې چې څه دغه نشته چې هغه نو درګړې مالګي او ته کوشش یې ستاسو لاس کې کوشش دی انسان او چې بیا دې پایګې نه لاته لاته نه ځي په درن تاکي زه دا څومره سکونه یې انده چې څومره دا ورونو خبرو شوې دا ټول دې سپټو پر دا دا به ما ته راولېږي او ان شاء الله دا به نه پاتې کیږي زه به ما سره څو ډوره فنډ زی الحمدلله چې دا به موږ هم خدا سوداګر کارو به کیږي د شواب خبرو شو دا ما سره شواب یو وخت هم ملو شو ما سره تر هغه یو ځو سم ما په باندې غزو ګورو مو به یو ویزټ کو هغه تر باندې ځس پر باندې ما غوښتل کو ګورم هغه تم زما او د د دغه مسجد شته د کم د سی پی سی وري سره خبرې کوي ای باندې کار روان دی ان شاء الله لیزر با خلک کوم چې د لوی دی د پکې پوری کې پراتی دی د افغانستان ائی ڈی پی زیاره تر دې ان شاء الله مسجد به دوه کو ای باندې ټیک ټاک کار روان دی د بازارونو مسلې صح حل شي دا ملګری ناشتي او ما د کې به نو به ان شاء الله ډیر زو باور او فریډیز موږ وکړو او دا او دا کمپنسیشن نه سره کوم کو نو ان شاء الله دغه مسله به مرشي کوم چې به ان شاء الله خبره بازار خبره دا مې مرې ته موږ خبري روانې دي دا صدر صاحب دا خو هم خبرې وکړي اور ته کمیټه جوړ کړی دا هغه کمیټه به ان شاء الله سره مو وي دا الیکټډ ریپرزنټټیو ناشتي او سره مان مو وي ان شاء الله سره دا مسله به زرا شي او ما د دې سیوې چې کوم د لند مسله دا پایګم تقریبا 2 ارب 100 کروڑ وی ریلیس وی دی ګور کوم چې دا ریلیس کیږي استاد ورته ما سنتي دا برف طرف ته هم کی دا که تاسو ګورې تاسو کدرې دی په مالې کې راشي دا چې کله وټه تو شي نو تو تو را تیارې چې دا پدې کې حصہ چا شوی دا یو ستر ټس کی دی سړي ته پدې کې حصہ سا دا شوی مړ جوړ شو په هغه باندې ګونیا د باندې شو موږ په کې خراب وو هغه دا ولا خبره پټه په ګمرا نه پټه په ګمرا وو شو یوشوا گورنمنٹ یو افیسر او را زما در اتو سرا مد حکومت پر او شو یو دی ویلا کوا په دې فیزیبিলিটি د میرا پورا کاتو کولو دا مسائل باندې ځان په کولو باغې د کو خام خالي هغه وخت کې په موږ تیر کو چې کوم ځان په هو په دې راکې باندې په دې راکې باندې سم کو پویو او په تاریخ کې په ورته ساسو شوبای ریپرزنټټیو د لغنی دی هغه ما سره شوبای سم دې کې ناسي زما د پر دې ما سنتیا دا راته شي ستاسو په سیدا کا پتا دا ساسو په مندګان دی اوس نو کوزه دا هر وخت نشه راته ساسو دا دې لا کې دې دې ما سنت دا خبر دي تو دا ما سنت دا ما پر وړي شه دا موږ ته کو چې یو دې فورس زما مو دي عرب ایکسکیوټیټ دا پیسې کې دا نو ساسو دا ما سنت پاګې دي سیس او په یم له موږ مشترکه نه یم کړو او ساسو دا مشکلات به انشاء الله موږ حقو دلته کومه ډېر مسلې ولیکلې چې کې تاسو د جرګې خبرو شو اس کو لوکل گورنمنٹ الیکشن کی گئی تھا پہلے علاقوں کے پائی کی ایک بیار جرگی سسٹم سے ان شاء اللہ ساتھ رہا جرگی تب نہ الیکشن کا قانونی طریقہ بارے بڑھتا ہو راگے سے رہا کمپنسیشن خبر ہم آؤ رہا یوکیشن چیز ہوں رہا یوکیشن سیٹی رہا دلد دے انجینئرنگ اور میڈیکل کالج سکھو خبر ہو چاہ چکم جاڑی تھے اور انٹیک تھی ہم کوشش ہو کی نہ در ڈبل کو دا کتا دا دا ہسپیٹل دا اپریٹیشن دا سٹینڈرائزیشن خبر ہو شبیر کو پایا بانی دا مکار روان دے دا مسلې دا دي دا سترګې په پیره پټو په یو علاقې کې سلو سکول لري او زرو دي دیو سکول دی یو علاقې چې باندې سره سکول نشته نو موږ دا کوشش کوو چې کوم څه سره د ویټ دا غو مطابق هغه سکول نو فنکشن شي تاسو ډیر ټیچران صاحبان او کوس کول لازم دي هغه په بار بار کوونکی باندې یو ډیر کولې تر هغه نه وېدې نه راځي پر دې باندې به تا کلاس وو دا عام سره چې چا په سبق نه ویډل به دا د حاضرې د پاتې دا شوشو باندې کار کوو ای باندې کافی کار کوو استاد تقریبا 60 د تم پرتی کیږي دا ډران د تم پرتی کیږي
طریقہ روان دی سره سره زما اوس کوم چې ته بهر نه مسره راځي هم دې سیمې سره کوم باندې کې لوکر کی دا له بهر نه سره روډز انفراستراکچر باندې خبرې وشوې دا شوال ډېر فیسته علاقہ دا مرکز په کې وی چې بیا به مې ته مو په اړه نه ځي په اړه باندې دا وخت په علاقې را کولې دا مټه زما علاقہ دا په سلورو درو تقسیم دا او د جنت یو ټوکړه نظر زما ته وو شوارته بلډ شپ څو د بارو په اړه کې نه نو ان شاء الله زه کوشش کوم چې دا موږ ټوریزم زون ته کلیر کړم دا مو کې ویل به دا خبرو کو دا چې کله مو ټوریزم زون ته کلیر کو اٹومیټیکلی دې روډو نو مو جوړي دې ته بهر سره دې ان شاء الله دا کوم سیستم رفت رفت به دا علاقې ترقی کوي د خیر سره ان شاء الله کوله ته مزوري اټل میرا دې روډو هغه دې ماي نو سره په دې بي کې ریفلیکټډ دې اوس به ان شاء الله دا غا ټینډر میټر ته بشي تو درې مې څه به پدای کیږي په ټیکا دا کوم پولایزیشن باندې ان شاء الله پای به تاسو سره شروع کوم د چیک ډیم زموږ کو فیزیبিলিটি روانه کړی دا چې کوم ځای وړ وړ چیک ډیم جوړې دي شي د ایریګیشن د سټرکچر خبرې شو به کوم چې کوم ځای فیزیبل وي هغه به تاسو ته ټول ایڈمنسټریشن ډیپارټمنټس نه تاسو ته دا میسج کوم به کوم چې کوم ځای تاسو سره به کنټاکټ کیږي کوم ځای سره وي هغه کوم کراوړې ځای دا کوم اگر یو مو کالج خبرو شو سعودیات په کې شي شاله د به وګورو ما چې څومره پایګې فیسیلټیز ور کول وړي اوس تر کې باندې هغه کې کوم کې سټاف ورته کې ریپورت کول لیک شاله غوته ده ولا باندې برابر په پای باندې دا وګم تر کوم پاتې ورو کوم چې به سنتي کولا کولا دې ان شاء الله ورو دا سی کوم تر کې دا وګم ان شاء الله دا ولم باندې مو په تر کې ان شاء الله چې به چوبې سنتي کولا وي په دې لکه کې په خوشالي دا غي سره امن تړلې او خبره دا د دې چې په کوم باندې دا اصل یو فوکس سړي ټیکس خبره پکې وځه اے حسین ته خبره واچوي ګورا نو ما تاسو ته سوال سره یې مړه کړ سره دې مړه کړ سره ټیکس نور کې انې دې څوک له ګولې شي څوک پاکستان او باکو چې دا باکو دا ور څو ټیکس نشته کولی دا له هم دوی ته راځي ګورې نیو لیبر دې څه کوم ته چا په ټیکس باندې لګي دا ته دا دا نه دي دا کوم کوشش دی چې ځکه کال اگزیمشن دې کوشش دی دا کوم څه سره لا لکه د څه څه کوچې راځي ته کوم کارخانه‌دار راځي د تکم اور اور انډستری کې چاغو د کوم اسکم دا د لوی چې راځي د نس کار ټیک ریسپشن دی د ایکسایز ډیپارټمنټ چې راځي دا ساز اوس موږ ته پوراځي له د ټیکسیشن څخه باندې راځي د ایکسایز ډیپارټمنټ په سواد کې مشته دا په دیر کې مشته دا په جترا کې مشته دا ساز د سہولیت د لپاره راځي چې راځي د پساسو ګاډي ریجستر کې وي مځه ایته ځې په خور داتا ریجستر کې وي مځه ایته ځې اسلام آباد داتا ریجستر کې وي تاسو دا لري پرپز د پاره دی دا شوګلته پر پیګنټ کې نو ما تنن دا خبر کلیر کړل دا بلیا والی سره خبر شو اسکو سره دا علاقہ دا په یوه ځای میټینګ کول کوم اور دی ورته چې اشاریه نو اور په روپیو ورته موږ ورکړي سوپر ګریډونه دا لري اپګریډیشن سوپر ګریډونه دا لري اپګریډیشن موږ ورکړي دي په دې وځ په یو پرزنټیشن ور څنګه چې هغه یو ګرګري دا فیډر خبر وکړه بل په یو فیډر خبر وکړه ان شاء الله دا فیډر په ورڅ کې څه څه د لوچړي مسله ای باندې زه دا مسلی باندې انشاء الله پاتو ولې سٹاک ورن خبرو شو کې هیومن ریسورس ته په کارې څه پاتو شي ایکسپرس وی باندې ما خبرو کړې چې موږ ساوډر ډیسټریټ ته ځو او انشاء الله ما یې چې مینر خبرو کړو دا ملک سي ګورو دا وایي چې کومه دې داسې د بارا لګي په یو شو کې دوه کار نه شي کېږي په موږ ستاسو د کبالې لا کجاته پر دې دا کار نه دا ما یې چې مینر او شوبا کې هغه خپل کار کوي پاتې شو تاسو ته پرمو جدا هغه مودا څه ورکو چې ټول راز څه بتاو څه درته د دې علاقې خلکو ته بدایي ځمې لري د دې علاقې خلکو ته هغه پاتې کوي دا لا تا غوزات چې کوم څه دوی چې دا چې ودرې دم څه کوم واده کړو یا ګورنر څه په دې ویری یا ما ته دې ویری چې دا کوم انټیک وي دا به هم اوسه هغه کوم پاس کړی دا از کیبرټا اوس په سم دې دي پروپر ایک پر راځي او ستاسو په خوښه او ټول کار کې ودا تاسو دا له سره نتورک باندې خبر وشوي سچو وشوي دي او چې پرایویټ کمپنۍ راځي خپل ټاور لګي او پر هغه ده روان دي رو طرف ته انشاء الله نتورک په سفر امپروومنت ترته شي سو امن راځي سو په خوشالي راځي انشاء الله دا نتورک کې ختم پوهي دي له دا واز دا ډېر خبرې ما ته د تقریبا ټول خبرې ما وکړې کوم چې د ورور نمبر 2 اړ ډیمانډ دا ټول ریکارډ او ان شاء الله او ټول تاسو ته زیات به تاسو مې سپارې چې د ګورو مې سپارې په ماکو ان شاء الله دا به تاسو پروپر ورولې آی مې به تاسو کار وکړم.
استاذ د ټول هغه خبرې چې موږ په مارکیټ او د دیشن په ډول روزګار وکړي 28000 دیس په صدا حاصل و چې به دا پولیس دي چې به سوي هغه په ودا پروپاګاندا کوي چې دې موږ باندې وړي دا اخر په دغه نه نه هغه لیویس کا صدر دی جلا وړل نه دا ټول هغه د پولیس سره د ګورن پولیس کې دا چې دا شی دا شی چې به دا کنه نو چې کوم ودا کوي او زه دا پرس لیوم زه هغه ټایپ شریم زبا سره نو واده کوم چې زه کولای شم چې زه پور کولای شم زبا سره هغه نو وځم چې زه نشم پور کولای زبا سره هغه نو زګر کوم چې زه اوس میرانشاه ته پرځم زبا میرانی ته پرځم زبا شواد ته زبا زبا وانا ته زبا زبا واجو ته زبا خو دا خبره کوم چې کوم زه پور کولای شم زبا دا څه نو وایي چې را دا پر هغه او کوم سره ضرورت وي نو زه ځم دا زبا دې کوم افیکټ نه زه ځم دا افیکټ نو Akhirnya kita pas dalam presiden baru pula, orang di dalam dia kerana kilawa, siapa flyer nak leh, flyer nak leh, sistem tu buat presiden ini kerana di sana tu, darah district presiden kiri, agak mana para mukarram ni, atau cikum kerja lah, dah kerja tu pun sempat kita ada di sana, apart panen lah, tu juga tahu sudah dah further pula, 20 tahun kubeh lah. Kalau kami elar bis dama, dah kau elar bis, jadi kan? Aku yang mandi insya Allah. Abah akhirnya kita, tadi kau di jemil apa? Aku yang diskus, aku beli insya Allah. Oh tapi kita grup ini, akhirnya ke rasa semua rewind dia, rewind pun terbunuh bunuh. Muka perbanyak ke bayi ni, muka rasa muka bayi ni, muka tak pun terapa. Di jemil apa? Rasa aku beli mana pun dia. Abah aku di sini tak ada boleh. Apa di sini lagi? Yang mana lagi presiden lagi? Yang mana? Sergi Yawaham. Presiden apa orang? Sergi Yawaham. Khawar ada lagi. Miransha ke Thalassemia Center nusa. Oh, dal dal 3000 bacaan di Thalassemia Shikar. Lo Wazir Sehat ragale wo agai lan kade wo. Kata su agency sergeant saya binas tu war tau bayi cinta su jod kai. Muda bacaan bunu tersi pe khawar tersi. Bacaan lama bacaan di dida parak. Kau agan sih boleh sih. Rata lan tu mah Thalassemia Center kata su. Inshallah next time mazhar adam aku turun je pun aku turun tak apa. Alba. Kerja berapa? Alba. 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 Alba.